Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Aksar da messages ya pa comments ke talib ilman de yo lecture pa hawala sara tapos kai chira pa de ban de lecture ta so war kai ya bal yo topic yaad ki pa ge ki bya zidi da si che already mun cover kadi no ma ta da si mahsusi ki che talib ilman aksar lag granai warta che aga topic locate ki نو لګ درته زه د دې چینل د استعمال په حواله سره طریقې کار خیم عموماً چې مونږ یوټیوب کولاو کو نو مونږ ته هم داسې یو قسم لا دا خود لیپ ټاپ ویو دا خو جنرالی په موبایل کې هم مور اور لیس لکه دای چې دغه خو سپیس کمی نو په یو کالم شکل کې نو عموماً مونږ چینل سرچ کو نو تاسو چې کله دا چینل سرچ کوي نو تاسو به تاسو ته به داسې یو صورتحال مخې له راشي په موبایل کې به هم دا تقریبا مور اور لیس په داسې طریقه باندې اوس ګوره دا چې دی نو دا د چینل دغه دی او دا بیا مختلف ویډیوز دي نو تاسو ډایرکټ چینل ته هم تللی شئ او که فرض که داسې نه ځئ نو دلته هم تاسو دا کلیک کولی شئ یا دا هم کلیک کولی شئ نو که فار اگزامپل زه ویم چې یاره مونږ دا کلیک کو نو مونږ به دا اوس د دې چینل یو قسم له هوم پیج دی اوس په تاسو په دې کې لوکیټ کوئ څنګه دغه دا تاسو به لکه په کومه طریقه نو که دا ویډیو ستاسو ووایي نو دا به تاسو ته په لږ دا به تاسو ته ټول لکه په یو قسم له په یو ترتیب کې یا د هغې مختلف په تاسو ته هغه ټول راشي خو که فرض که تاسو دا داسې کتل نه غواړئ نو بیا بله طریقه تاسو دې پلی لیست ته راشئ چې تاسو کله پلی لیست کلیک کوئ نو په دې کې دا آی ډونټ نو چې تاسو ته به څه کم راځي ما ته خو پکې دا راغله که نه نو ستاسو دپاره امپورټنټ په دې کې ګوره دا ریسرچ تیسیس دی نو دلته دی ویو فل پلی لیست نو تاسو چې دا ریسرچ تیسیس ووایئ نو دا خو خیر دغه را کولاو شو لږ په لیپټاپ کې د دې نه دا په موبایل کې ډفرنټ وي خو دا اوس تاسو ټوټل چې دي نو لکه دا فلټر شوه چې کم په دې کې ګوره نمبرز مسینګ دي که نه لکه مثال کې طور پر په دې ځای کې دا 29 دی دا 33 دی نو اټ مینس چې لکه دا پښتو 30 چې کم دی یا بل کم لیکچر چې دی نو هغه به بیا په بل پلی لیست کې موجود یا به د ریسرچ سره ریلیټډ نه وي که نه یا بیا دا دي چې اکثر طالب علمان به دا د اردو دي خو دا خو لږ دي یو درې څلور دي په دې ځای کې به تاسو ډېر زیات انټرسټډ یې چې عموماً لکه زمونږ زیات لیکچرز په دې ځګي کې لوکیټ کیږي نو تاسو چې دا فل پلی لیست تاسو دلته وګورئ نو تاسو د لږ ساعت لپاره د خپلې تسلۍ باندې دا کتی شئ په دې کې به تاسو ته پته ولګي په دې کې اوس ټول مکس دي په پښتو کې چې کم یو دی نو هغه ټول په دې کې ما انکلوډ کړی دی نو په دې طریقه باندې تاسو دې ته راتلی شئ بله یو طریقې داسې هم کیدای شي چې که فرض که تاسو